بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح بخیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو بازم به شفیق قمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز پنجشنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به فعالیت های ریاست ترافیک است. شما از اگر مشکل دارین میتونین به شماره تماس برنامه ما 070-111-4090 تماس بگیرین و مشکلاتتون را به طور زنده با ما شریک بسازین. ای در حال است که بسیاری از مردم از جریان ترافیک در افغانستان ناراضی هستند و از این ناحیه شکایت دارند و همچنان بعضی مشکلات ها مربوط به خود مردم هم میشه که قوانین و مقررات ترافیکی را مراعات نمی کنند. به او دلیل مشکلات ها زیاد است. در این مورد بیشتر صحبت میکنیم با جناب پاسوال حسیب الله مختار، رئیس عمومی اداره ترافیک افغانستان. مختار صاحب سلام و شیخ برانت بخیر. بخیر وسه. سلامونه درنک تاسو ته او د تاسو لارې ټول هیوادوالو ته وړاندې کوو. بخیر وسه. سلامات وسه. مختار صاحب کدا وای چې دا اوسنۍ وضعیت د ترافیک څنګه ارزوي؟ آیا له معیارونو سره برابر دي، نه دي برابر، لا اوس هم کار ته ضرورت ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا طبیعي خبره ده چې کله موږ د یو فرهنګ او قانونمندۍ طرف ته ځو یا پروسه موږ مخې ته راځي، لکه د یو ماشوم چې موږ روزنه ورکوو او تربیت کیږي لویږي، همداسې یوه اداره د رشد د لحاظ هم موږ فکر ورته کوو، د پروسې فکر ورته کوو. موږ نشو کولی چې په یوه ورځ او څو میاشتو کې موږ هغو نهایي رشد ته ورسوو. دا طبیعي ده. موږ او تاسو ټولو ته معلومه ده، هیوادوالو ته معلومه ده چې د ترافیکو یوه اداره وه چې په دغو کې د قانونمندۍ د لحاظه، د بنسټو د معیارو د لحاظه هیڅ کار نه و شوی. دا یو واقع، یعنی واقعي هغه دی، واقعیت لري بالکل. په دو برخه کې د روزنې د لحاظه که موږ ادارې ته وګورو یا د روزنې د ناحیې نه موږ ورته وګورو، په دې برخه کې موږ د څلور دېرشو ولایتو رهبري سره د اداري برخې سره د حادثاتو د برخې موږ ټرینینګونه ورکړي دي، روزنه هم ورکړې ده. د مسلک یا تخصص د لحاظه مرکز چې دی، موږ په دې برخه کې مخکې کادرونه درلودل، فعلحال هم د مسؤلیتو لحاظ هغه په مسؤلیتو باندې دي. موږ یې لرو، تاسو شاهدان یې چې په بیرون کې موږ ټول ترافیک پخوانی پرسونل دي، هغه تقریبا که د تخصص د لحاظه نوي تجربه د لحاظه ډېره تجربه لري. په دې برخه کې موږ دایل مدت هغه لرو، سیمینارونه لرو. راتلونکي کال دپاره موږ کومې اکادمیانې چې په زونو کې دي غواړي نوي جذب شوي ټول په هغو کې د روزنې د لحاظه ورته معرفي کړو. د مدیریت لحاظه چې ډېره اهم او مهمه خبره ده، موږ د مدیریت مرکز و ولایات ډېر شدید ته فشار لاندې نیولي. په فزیکي لحاظ باندې موږ هر وخت د مسلکي ارزونې د اړخه موږ حیاتان لیږو. هغه ولایتونه چې په هغو کې د مسلکي لحاظه کمبوتیان وي هغلته دی کار ورسره کوي، او خپله رهبری تقریبا دوه نیم کالو کې هر ولایت چې موږ وګورو درې ځلې ورغلي دي، د دې کارونه یې ارزولي دي، کارونه یې کتلي دي، نتایج یې کتلي دي، ولس یې خبرې شوي دي، رضایت کتل شوی دی. دغه مهم خبرې دي. بله، تر ټولو ډېره اهمه خبره هغه د وسایط. افغانستان داسې یوه اداره ده چې څه وسایط دي، د هغو اړوند ولس ټول د موږ سری کار لري، او هغه ولس دی چې عملا په ښارو په شهرو کې فعالیت لري، خلکو د ژوند سری کار دی ورسره. موږ تقریبا 70% که ووایو 15-20% چې مبالغې ته ولاړ نه شو، موږ په دغو دوه نیم کالو کې وسایط قانونمندۍ چوکاټ ته داخل کړي دي. هغه وسایط چې په 15-20 کاله هغه د قانون نه لرې پاتې وو. دغه مهمې خبرې دي. راځو د نوې ټکنالوژي کې عصر د لحاظه چې موږ د ادارې ته د کوم باد نه ګورو، په دې برخه کې موږ اول تمرکز په شهرو باندې دی، چې په دې برخه کې د کابینې په کچه د موږ الحمدلله حمایت شته دی. په لوړه اندازه موږ بودیجه غوښتې وه، موږ ورته پیشنهاد کړي کابینې ته، انشاءالله هغه به موږ ته تصویب شي. سره د پرسونلی
سره دی وغو چې موږ شهراو د ټکنالوژۍ د لحاظ د وسایط د عصر د لحاظ څنګه کنټرول کو نه. او دی وغو په نتیجه کې موږ څنګه حوادث حادثات کنټرول کو حد اقل ته راټیټ کو صفر ته هیڅ امکان نه لري ځکه په پرمختللي هیوادو کې موږ حادثه ګراف لوړ لرو بلکل. نو دا قبل تدبیر دی یا کار دی چې موږ الحمدلله ورته متوجه یو او تمرکز په لر او کارم وکړای دی سلامات اوسه. یعنی په دې برخه کې تاسو لا تر اوسه کوم مهم ګام نه ده پورته کړی، صرف پلان ده چې دا کار پلان نه دی. پلان هغه دی چې د پلان په ناحیه کې پاتې شي. پلان تشکیل سره د ټولې بودیجې تللی دی کابینې ته، یعنی رهبری هغه څه دی چې څه غواړي بیا هغه تطبیقوي. نو سره د بودیجې موږ ته تشکیل تقریبا 608 نفره د څلورو شهراو دپاره چې په تیرو څلوېښتو کالو کې توجه نه ورته شوې، داود خان په وخت کې دغه موجود و، اوس هغه کېږي. دا د یوې ادارې د کار د لحاظ یوه ډېره مهمه خبره ده چې یعنی لوړه بودیجه په دو باندې مصرفېږي. 600 پرسونل ډېر اندازه دی، موږ نه وایو چې کافي به وي، خو نظر چې یو په باندې کوم تصمیم نه وي نیول شوی، هېڅ توجه نه وي ورته. او دا د ښکارندویي کوي چې واقعا رهبري او که زموږ اداره ده د خلکو ژوند ته اهمیت ورکوي، واقعا ورته متوجه دي، درد ویني د حادثونه. سلامات اوسئ جناب مختار صاحب، که راشو تاسو د قانونمندۍ په اړه باندې یو څه اشاره درلوده، دا د سټیکرداره موټرو په اړه باندې که تاسو لیدونکو ته معلومات ورکوي، دغه به تر څه وخته سټیکرداره پاتې کیږي، نه به پاتې کیږي؟ آینده کې پلانونه هم دې ته څه دي؟ بخصوص جالبه دلته ده چې په افغانستان کې بخصوص کابل ښار کې چې اوس کینې هغه واقعي ډریور نشي پیدا کولی، یو دې لاسته ناستي یو دې لاسته ناستي، دغه پروسه به تر څه وخته داسې ادامه لري جناب مختار صاحب؟ هر څه چې دي زه نه غواړم ډېر فلسفي یا عمق په دې مسئله ولاړ شو. نه موږ په داسې یو هیواد کې زندګي ژوند کوو چې تقریبا ډېر څلوېښت کاله په دو کې یو منظم هغه حکومت چې په ټولو نقاطو د افغانستان باندې حاکم می نه و درلودلی. دغه موټران موږ تقریبا د 45 کالونه موږ تاریخچه لرو چې په افغانستان ته راوړل شوي تیر حکومت کې، حتی په کاچاک باندې و په لویه کتله او اندازه باندې دا انتقالېدل شمال ته او جنوب ته یو خوا ته بلې خوا ته. کله چې موږ مسؤلیتو ته راغلو دو ته موږ چې وکتل چې ښه دو ته حل څه پیدا کوي، دو ته درې حل مخې ته راغلل. دا باید پرزه شي، دا باید بیرون ته واستول شي، او دا یا موقت اسناد ورکړل شي یا چینج شي. پرزه موږ ځکه نشو کولی چې سرمایه د ولس په لاس کې ده، تجار خپل نفع اخیستې تللي دي، متضرر ولس کیږي، او هر حکومت ولس ته ډېر اهمیت ورکوي. کاچاک د لحاظه موږ پلاک ها و موټر چې دي موږ دا لسیزه وخت نیسي چې دا موږ مثلا یوه هیواد ته کاچاک کوو. د دریم نقطه چې ده د اسناد ورکړه په دې معنا موږ ورکه چې دا خو چلخت لري، سرکونه استهلاکوي، نظام په مصروف دی، بودیجه په مصرفیږي، د نظم او د کنټرول د لحاظه کوم عوارض چې دي هغه خپله بیا ځان ته بس دی چې د امنیت لحاظه او د نظم د لحاظه یو بل هغه یې ضررونه متوجه و عواید یې نه راتلل. موږ ویل موقت حلاره په دې معنا چې تر څو بیا داسې یو معقول حلاره ورته وړاندې شي چې په دوی کې واقعا نه نظام متضرر وي نه ولس متضرر وي، باید دو تا اسناد ورکړل شي. هغه موږ د معلومات د جمع یا د قانونمندۍ د لحاظه چې معلومات د موږ سره وي، معلوم وي احصایه معلومه وي په څومره تعداد د احمد محمود چیرته په کومې ولایاتو کې دي، په دو برخه کې تصمیم پوندو شو چې دا باید موقت ثبت شي. راضی خبره دې دونه چې په آینده کې به د دو سره څه کیږي، دا مهمه خبره ده. په دو کې دوه عمده گزینی دي چې انشاءالله کار پر روان ده، یو دا برازی یا با پر نجده راتلون که کراش یا زندگی بنا، دا با یا با پرزکی گی یا با پرزکی گی او یا به لاس تغییری گی. لاس که تغییری گی مهمه ده چه دقا با پر لول یا ستاندار ده ده ویش و ده اغن نوی ده مستری خانو ده یوز و ده ورکشاپو،
په غلیوال باندې بدا تغییر کیږي چینج کیږي به چې هغه نړیوال سټانډارډ وي سرټیفای وي د هغو کمپانیانو چې کوم موټر تولیدوي. دا بیا په یو لحاظ باندې په نفع ملک ځکه ده چې سرمایه نه ضایع کیږي، نو موږ به لسیزه وخت نه نیسي چې دا کاچاک ولېږدوو نورو هیوادو ته. عملا به د دلته هغه موټران چې دي دا به هم تغییر کیږي، ځکه د موټر نویم دي، اکثریت یې نوي دي. هم کولای شي چې په قانوني لحاظ دا صادر شي نورو هیوادو ته، او هم به یو لاس ته ده هغه اړول کیږي، یعنی قانوني لاس چې کوم چاپ ته دوته اړول کیږي. نو دا هغه آخري گزینه ده چې په دو باندې به کار کیږي. جناب مختار صاحب، تاسو له خبرو ما برداشت وکړو چې دغه آخره گزینه به تاسو عملی شي انشاءالله. نو انشاءالله، ځکه تاسو خبرو نه معلومیږي چې تاسو نه غواړئ چې ولس ته ضرر رسیږي، ضایعات رامنځته شي. نو هر هغه څه چې د ولس په خیر باندې انشاءالله انشاءالله د مغرب پیښي. جناب مختار صاحب، تاسو په تیر کال کې چې ولس هم خوشحاله په دې کار باندې باقیداری معاف کړې وه، آیا دغه باقیداری تر اوسه پورې معافیت لري که نه لري؟ سږ کال ورته څه پلان لري؟ باقیداری موږ په دوو مرحلو کې طی کړلې، 1401 کال کې شپږ میاشتنۍ وه، په 1402 کال کې البته یو کال وه. نو د دو دپاره موږ بیرته غواړو تمدید یې کړو د شپږو میاشتو دپاره. په دو کې یوه ستونزه دا راپیښه شوه چې د کوچنیو موټرو د لحاظه تقریبا باقیداری موږ صفر ته رسولي. تقریبا لوی موټران چې دي، باربري موټر دي، په دو کې تغییرات یې راوستلي دي. مثلا اته ټایره دي لاس یې کړي و، باډۍ یې ور تغییر کړي، یو تغییرات او بل یې کې راوستلي دي. دا یوه ستونزه وه. په اسنادو کې موږ سره په یو مشخصاتو باندې په فزیکي معاینات یا په فزیکي لحاظ به د چې موټر لیده او بل شی به و، دا نه برابرېدل چې د یعنی هغه خپله باقیداري تادیه کې، او بیا موږ بیا د یوه کتلې یو لهکر د ولس سه مخامخ و. نو موږ ونه شوی کولی چې نه ولس وکولی شوی نه موږ وکولی چې په دو برخې کې کوم ګام واخلو. بالاخره موږ او ترانسپورټ محترم وزارت په دو باندې یو ګډه حل لاره جوړه کړه چې په دو کې مالی محترم وزارت هم شامل دی او عدلی محترم وزارت هم شامل دی. کابینه ته تللې په دو اکله به انشاءالله تصویب راځي. په کې تمرکز په دو باندې شوی دی چې په فعلي واقعیت باندې کوم موټر دی، اسناد به په موږ واقعیت ورته تغییر کړو تر څو بیا خلک متضرر نه شي، او د نورم او ستانډارډ د لحاظه به مغه کوو. په دو کې هغه هم د موږ سره شامل وزارت دی، فواید عامه د هغو ستانډارډ کې شامل دی. د هغو ستانډارډ نه که پورته کیږي چې هغه سرکونه مثلا تخریبیږي، هغه به موټر به ورته تغییرېږي. د هغو نه ستانډارډ نه ښکار ته چې دی په فعلي واقعیت چې کوم موټر دی، هغو ته به اسناد ورکړه کیږي. نو په دو لحاظ باندې دغه شپږ میاشتنۍ تمدید کې موږ امید او توقع داده چې دغه موټرانو موږ قانوني کړو. سلامت اوسئ جناب مختار صاحب. په دې برخه کې د واړه موټرو هم خودسره تاسو د خودسره تغییرات په ارتباط باندې اشاره درلوده، په دې موټرو کې دو هم اکثره خپل موټر ګازي کړي دي، ګازي سیستم ته اړولي. دا څومره په مخالفت د قانون کې ده او څومره خطر متوجه کولی شي ولس ته؟ او په دې برخه کې تاسو پلانونه څه دي؟ آیا اسنادونه به ورته نوي کوئ، نه نوي کوئ، قیداد به پرې وضع کوئ؟ دغه داسې یو تغییر دی چې په اسنادي لحاظ باندې نه متوجه کیږي ورته، خو په قانوني لحاظ خبره ورته متوجه ده. دغه وبخښئ، د موږ د قانون د لحاظه یا د تنظیم او کنټرول د لحاظه غیر قانوني کار دی. موږ په فزیکي لحاظ چې که موټر وینو هغه توصیه ورته کوو، پې لرې کوو. خو په قانوني یا په اسنادي لحاظ باندې موږ اسناد ورکوو، یعنی په دې معنا چې داسې یو خنډ نه راځي چې موږ د هغو ته اسناد ور نه کړو یا د ورته تمدید نه کړو. دغه چاره موږ غیر قانوني ځکه ده چې په کمپنۍ په لحاظ باندې اوس موږ برقي موټر هم لرو. مثلا په افغانستان کې خو کم دي، په نورو هیوادو کې موږ ګازي موټر هم لرو. خب په افغانستان کې هغه څه دي چې په کلاسیک یا په هغه لحاظ باندې کیږي، په ابتدایي لحاظ باندې موږ تاسو په ستانډارډ معیار باندې دغه خطر لري او موږ اجازه نه ورکوو.
سلامت اوسئ. کرا شو د خلکو ستونزو ته جناب مختار صاحب پیوتیدات وطنوال شکایت لري د دې نه چې اکثره موټر سکلونه او بایسکلونه له پیاده روو څخه استفاده کیږي. دومره خو څه وخت نیول کیږي؟ هره ورځ لیدل کیږي مختار صاحب دا موضوعات. داسې دي چې موږ په لوی سر کې ستونزې بعضې لرو، یعنې په کلیاتو کې موږ په غټو برخو کې موږ ستونزې لرو. موږ د ښارو وضعیت ته که وګورو، ټولې دولتي ادارات ښار په مابین کې دي، ټول ګودامونه د ښار مابین کې دي که نه، او دغه څه دي چې باید ونه وسي. ټول خرید و فروش د جاده په سر باندې دی، صحیح ده؟ ټولې ښاري او اطرافي اډې د سرک په سر دي چې ملکیت ترافیکو دی. ترافیک یعنی عام ولس باید استفاده ترې وکړي او برو مرور پرې وشي. دا هغه څه دي چې موږ ورسه لاسه ګرېوان یو، او ریشه یې ټوله ځي د شهرسازۍ یا بنیادي جوړښت ښارو ته ځي. موږ دغه کوم تدابیر چې دي د موږ البته ترافیکي ادارې د خوانه چې تر لاس لاندې نیول کېږي، دا ابتدایي موقعت دي، بنیادي نه دي. ځکه په اصل کې موږ وظیفه هم دا ده چې موږ عادي جریانونه کنټرول کړو که نه. په دې برخه کې ښاروالۍ محترم ارګان چې دی واقعا کار کړي. اوس مثلا په ښار کې بعضې سرکونه یې پراخه کړي دي، بعضې سرکونه یې ایستلي دي او کار یې عملا روان دی. د دغو سبه مشکل حل کیږي، او د هغو چې د سرک په سر باندې خرید و فروش کیږي. او ضمناً د خبره به زه تکمیل کړم. مختار صاحب ډېر زیات وبخښئ چې اولیدونکی ډېر معطل شو. مهرباني، انشاءالله دې بسته وهدم. الحمدلله مختاروال از حوزه 11 تماس گرفته. سلام بگرانوال، ببخشین صبح شما بخیر برادر، بفرماین از کجا تماس گرفتین؟ بله بگرانوال صاحب سلام. تلویزیون محترم آریانا بخش بله. مستقیم بله بفرماین صاحب، بفرماین مشکلتان بگوین. صدای شما رو دارم، بفرمایید مشکلتان رو بگوین چون فرصت برنامه کم است. میبخشین صدای ما داریم؟ بله بله صدایتان رو داریم. اول تر از همه احترامات مرا کاران زیر برنامه تلویزیون آریانا تقدیم میدارم، همچنان به رئیس های محترم ترافیک. سلام علیکم. رئیس ترافیک تا احترامات رو هم دیکنم و پچارو که کامیابی ارتا گوارم او دغسې پروګرام برنامې څخه د هیوادوالو مشکلاتو ته رسیدګي کېږي. ډېر منندوی یو صاحب. سلامتدې ته چې زمونږ یوه دوسیه وه د فساد اداري دوسیه سازماندي شوي سرقتونه وسایط په یولسمه مربوطات حوزه کې د جمهوریت په دوریان کې. البته زما اوکی رئیس د تحقیق او مطالعاتو څارنوال زمری امیري دی سازماندهي کوونکی ده. زمونږ کور ته زما ترور زوی میلمه په پلمه راغلی او ویلی چې موټر ورک شوی، بیرون د دروازې خولیز کړه. هلته یې بل سړی په دنده ګمارلی و چې سرقت وکړي. پس له هغې زمونږ ګاونډي مخامخ کور معلم عبدالوهاب نومېږي، د هغه زوی موټر ما نه مخکې ورک شوی و د ختم د کوژدنې په مراسم کې. بیا وروسته د ختم په مراسم کې په درېیمه کوڅه کې په خیرخانې مینې سره شمالي منطقه کې د لوی بل موټر سرقت شو. بیا زما موټر یې ونیو میدان هوایي څلور لارې کې د جمهوریت په وخت کې د ستونو پنجم په تور زمونږ موټر یې تلاشي کړي، جوازهیې اسناد صحیح وو. بیا یو میاشت قید و په ریاست کابل کې بیا وروسته ذریعت مکتوب د الحاج وکیل عمرانور خان وریاخیل په واسطه مینا خلاص کړو. ما راغلم دې ته چې په عمارت اقتدار نه وروسته دوه وارې نور سرقتونه هم دلته شوي دي، او سرقتو ته ادامه ورکړې. برسیره پر دې د امام د مارکیټ کې همدغه رئیس د سارانوهاوې په پټه زما ورور چې په استرالیا کې اوسېږي، د حمید نور بګرانوال مارکیټ ایمار په برخه کې هم فساد اداري ته دعوت کړی چې تر اوسه پورې ادامه لري. زما ورور یو میاشت مخکې راغی، نیمایي اسناد د ایمار د مارکیټ ورک دي. د کور څخه دستوري خلک زمونږ کور ته راتلل، وو پټ کړي دي، او راغلم دې ته چې تاسې کېبلې منزلې مسکونې، او په دې کې همدارنګه پخوانی ولسمشر ته ګزارش شوی ده، جلال احمد رئیس صاحب د شورای عالي مصالحه ملي اسپاک ته ګزارش یې را استوی. جلال احمد
رئیس صاحب الوزراء ملا محمد حسن اخوند ته گزارش ایر عرض شوی چې قانون نه اجرات سي او سګنون نه سلامت اوسئ کغه هغه هغه سره شمیرې سره اوسه پورې سره تماس سمته وعده راکړئ چې قانون نه اجرات کیږي خصمانو سره خشونت سوی دا د قانون څخه د تېښته څه بهانه چې دا دوسیه په ماشومان بله متاسفانه تماسشان قطع شد فرصت برنامه هم کم بود فکر کنم حقوقی موضوع و یا جزایی موضوع و با دو برخه که خو موگا یه سیستم لیلال هم جور کرده سیستم به دو مانا موگا جور کرده چه مرکز او چالور دشی ولایتو که کم موتر چه ورکی گی بله ځکه موږ سره په یعنی په ټولو جزئیاتو باندې وسایط صافتي مالک یې وړاند ټول مشخصات بله کولی شي موږ ته مراجعه وکړي تقریبا موږ په اووه اته سوه موټران په دغو پروسه د نه میاشتنۍ کې چې موږ د قانونمندۍ درلودله موږ په څلور دېرش ولایتو کې موټر د سرقتي پیدا کړي خپلو مالکینو ته توضیح شوي دي ورکړل شوي دي موږ ته د مراجعه وکړي عملا موږ څلېرویشت ساعته او شپه ورځ په دو باندې کار کوو نو که چیرې موږ سره معلومات وي او سرقت شوی وي د معلومات موږ سره شریک کړي وي انشاءالله موټر به ورته تسلیمیږي او پیدا کیږي سلامات اوسئ بګرامال صاحب د ورور د موږ تاسو ډېر وخت ونیو متاسفانه خپرونه وخت هم پای ته رسېدلی که داسې وخت داریم همکار عزیز سید نورالله تماس گرفته یا واری که بلا مونیسو انشاءالله بیا بخبرانه پیدا رسه و سید نورالله سلام صبح شما بخیر صبح شما بخیر استاد خوب هستی بخیر بخیر باشین بفرمایید برادر مشکل طلب سار کوتاه مطرح کنید صدای تلویزیون طلب پخش کنید سوال داشتم گفتم مالی هم سکر داده میره یا نه بسیار زیاد تشکر از تماستون بخیر باشین جناب مختار صاحب سټیکر اوس هم توضیح کوئ سټیکر اوس نه توضیح کیږي کوم موټران چې ثبت شوي دي مخکې یا سټیکر ورته ورکړل شوی دی پروسه د پالیټ توضیح روانه ده سلامت اوسئ داسې لنډه جنبندي کولرئ چې هغه بس هم نیمه پاتې نه شي او پیغام هم خلکو ولس ته ورسیږي د لنډې جنبندۍ په برخه کې به موږ ووایو چې د افغانستان د ترافیک اداره یوه مهمه اداره ده او متأکد ولس په همکارۍ باندې ده نو په دې برخه کې کوم چې د افغانستان ترافیک ادارې پورې اړوند دي واقعا موږ د عصر ټولو غوښتنو ته متوجه یو د واقعي د خلکو مشکلاتو ته متوجه یو دو ټولو ته په کتو موږ په متوازن او متعادل شکل سه کار کوو تر څو نه ولس متضرره کړو نه ملي بودیجه متضرره کړو نه قانون ته پښو لاندې کړو او واقعا ولس ته موږ حل لارې وړاندې کوو د اوس اوس کې انشاءالله چې سراسر د افغانستان کې موږ کوشش روان د خدمات مشتریان ته عنوان لاندې خدمات ولس ته وړاندې کوو دغه اوس اوس کې موږ دوه بانکونه د مشتریانو دپاره په خپلو اداراتو کې ورته ځای په ځای کړي دي چې تر څو ولس بیرون متضرر نه شي په کتارو کې ونه درېږي د حادثاتو په برخه کې چې د ولس ژوند موږ ته مهم دی شاهراهو ته موږ هغه د په جدي شکل سه موږ متوجه یو شاهراهو به نظارت کوو کنټرول کوو به یې په دو برخه کې موږ چې د افغانستان د ترافیکو په تاریخ کې بې مخینه ده موږ په لوی شمېر سایه بودیجه انکشافي د څوارلس سوه درې کال دپاره راغونډې کړي دي بیخي په لوی شمېر سه دي انشاءالله دا موږ ټوله په اداره مصرفوو د ولس دپاره یې کوو د ولس د هوساینې دپاره کوو د نظم دپاره یې کوو او په دې برخه کې موږ بعد د بعضو هېوادو سره هم په تماس کې یو کار ورسره کوو تر څو د هغو فرهنګ ترافیکي فرهنګ یې وسایل یې قانونمندي یې موږ را کاپي کړو را انتقال یې کړو په دې برخه کې کار ورته وکړو نو دا هغه څه دي چې موږ ډېر ورته متوجه یو کار کوو او د ولس همکاري په دې برخه کې دا ده چې ولس باید موږ سره په ښاري فرهنګ باندې مخکې ولاړ شي موږ په محدود شمیر پرسونال باندې نظر دی ولس کتلې ته ډیر محدود دی موږ نشو کولای قوانین تطبیق کړو تر هغه چې موږ سره ولس همکار پاتې نشي نور په عامه کې پیغام دادی چې انشاءالله وسایط به قانونی کیږي د موږ جدي پلان کوټلي ګامونه په څوارلس سوه درې کې همدغه دي چې موږ وسایط ټول قانونی شي هغه به د امن و نظم د لحاظ هم ښه وي په امنیتي لحاظ به وي او د بودیجې د لحاظه به موږ متکي شوي وو دا هغه څه دي چې ډېر مهم دي او ولس دپاره یې کوو سلامت اوسئ جناب مختار صاحب ډېره زیاته مننه خیر اوسئ د حضور نه مو خبرونه ډېره مننه خیر اوسئ سلامت اوسئ
جناب باگرانوال صاحب، شما اگر لطف بکنین به دفتر رئیس صاحب مراجعه بکنین، انشاءالله مشکل شما را حل خواهد کردن. بس صدای شما در اینجا به پایین میرسه. تا برنامه بعدی که من شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم، شما را به خداوند بزرگ و بی‌نیاز میسپارم. ادامه برنامه را با همکاران عزیزم بعد از یک وقفه فراموش نکنید. خدا نگهدارتون.